دا وخت اوس ته مهم خبر درکو چې د پېښور بی آر ټي په یو بل بس کې د وور لګېدو پېښه رامخته شوې ده. په بی آر ټي بس کې د وور لګېدو پېښه د ګلبهار سټېشن سره نږدې رامخته شوې. دا وخت زموږ همکار سید شبیر شاه هلته د پېښې په ځای کې موجود دی. شبیر شاه، دې نه مو خبر کړه دا دریم بس دی چې په دې کې د وور لګېدو پېښه رامخته شوې، څه وجوهات کېدی شي؟ جی بالکل، بی آر ٹی گلبہار چکم اسٹیشن ہے اسرا بالکل جھک ولاڑیو گلبہار اسٹیشن روانے دو رست چرے دا یو بس تاسو گکتے شے دا بی آر ٹی بس دا دا ہشنگر اسٹیشن روان چھے گلبہار اسٹیشن پر مین مڈ لارا کے دی بس کے ہور لگے دل دے دا چکم بیک سائیڈ چکم یو کو فرنٹ سائیڈ تے پر بیک سائیڈ باندے دا ما کیمرہ مین تاسو خے نو دے بیک سائیڈ باندے دا ہور لگے دل ہور ڈیر زیاد کافی زیاد ہو لیکن آن دا سپاٹ چکم ڈرائیور وہ گارڈ وہ ترو لو گارڈ اترو لو نہ پس دے مسافران اگی کوس کر ریسکیو 1122 والا پ وخر سی دل دی ہور مڑکڑے دا دویم نہ دا دریم واقع مخ ته راغلی دا چې بی آر ٹی سټیشن افتتاح یو میاش لانے دے مکمل شوی یو میاش کې دنه دنه دا دریم واقع مخ ته راغلی چې دی بس کې هور لګیدل دی پی ڈی ایم مخامخ وای اتا باد کې اوغ یو هور لګیدل په یو بس کې بیا دویم ځل دا دریم ځل نن دا هور لګیدل دی بی آر ٹی ترجمان سره زموږ خبرې شوې بی آر ٹی چارواکو سره خبرې شوې آی وی جی دی حوالے سره زموږ تحقیقات روان دي موږ تحقیقات کو چاہے وجوهات څه دي بی آر ٹی بسز کې آیا په کم وجوهاتو باندې دا بسونو کې دا هور لګی لګیا دی دی حوالے سره هم تحقیقات روان دي اطلاعات او بلديات لا پاره چې کم د وزیر اعظم خصوصي مرستيالو په لاسل چور لګو هغه دي همدا خبر کړو چې ته والي سره موږ به مقاعده تحقیقات کو چاہے سب وجوهات دي چې بسونو تک کشانو لګي دا هور لګي دلې دي اگزیکټ صورتحال دی وخت معلوم نه دي چې آیا وو صورتحال څه دي آیا د مسافرانو لګو چې نه سدسې معاملات نه شو چې هور کې دننه دا تاسو ګوره بیک سائیڈ باندې دا هور لګیدل دي آیا د مسافرانو ته وچنه دا صورتحال مخه تر اغله ده کنه دې کې ست تکنیکی مسله مخه تر اغله الکتریک بسز دي دا ترانسمیشاور نوې منصوبه نوې بسز بالکل برانډ نیو بسز آیا وجوهات څه دي چې دا کچان واقعات مخه تر راځي روان دي کنټینیوسلی ما تاسو ته چا ترې مو واقعا دا بسونه چې دي هغه خو گاهی بگاهی دا خرابي کې لګیا دي لیکن اور لګي ته چې دا ترې مو واقعا مخه تر اغله ده بی آر ٹی دے والے سره ترجمان دا غی چې کوم چارواک دے یو موقف ته چې دے والے سره به موږ تحقیقات کو لیکن فی الحال اگر زما کیمرمن تاسو ته خو دی وخت فایر بریګیډ چې کوم وېکلز دی هغه تیزی کې موجود دی ریسکیو 1122 والے موجود دی پولیس چارواک موجود دی بی آر ٹی خپل چې کوم د دې چې کوم ګارډز دی هغه دی چې موجود دی خو مکمل کوشش دا دی چې یو خو ٹریک هم کلیئر وي ولی چې بسونه زیرا ځي ذری خبره منصوبه دا د کشان واقعات هم خطرات لی شي لیکن د الله فضل و کرم سره سکه اسما جانی نقصان نه دي شوی لیکن بهرحال بس ته زیان رسیدلی دی. جی.